تقابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولې تخراغلاس د انتخاباتو نتایج په ټول په ځان سره اعلان شو د کابل ولایت نتایج بل اخر د اوو مېشتو ځان او د ډېر جنجالونو وروسته اعلان شو جنجالونه نه پوهېږم پای ته رسېدلي دي او که نه ځکه معترض کاندیدان اوس هم خپل حق نه تیر نه دي او اوس هم دعوه لري چې سم کار نه دی شوی خو دا نتایج بالاخره اعلان شول او نن خو د ولسي جرګې د اداري هیئت ټاکنې هم روانې وي اشرف غني وایي چې دا یوه غمیزه وه چې اووه میاشتې وروسته دا نتایج اعلانېږي او د دې غمیزې مسؤول پخوانی کمیسیون ګڼي یوازې پخوانی کمیسیون د دې غمیزې مسؤول دی او که حکومت هم په دې کې شامل دی مثلا د کابل ولایت نتایج خو د شکایت کمیسیون دخوا نه لغو اعلان شوي وو بیرته حکومت فشار په نتیجه کې دغه لوبه بیرته یو نوي پړاو ته راغله او تر اوسه یې ادامه لري نو مجموعا زمونږ انتخاباتي سیستم ته چې کوم زیان رسېدلی کوم تاوان رسېدلی دی د هغې مسؤول یوازې کمیسیون دی او که حکومت هم دی او بله د دې کمیسیون د جوړېدو مسؤول څوک دی په دې باندې بحث کوو ځکه ریاست جمهوري انتخابات را روان دي نو هغه چې څنګه وشول دا به څنګه کیږي په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې مونږ سره ملګري دي ښاغلی یوسف رشید د فیفا مشر او زمونږ بل ملګری دی ښاغلی صمیم شمس شمس صاحب یو د معترضو کاندیدان نه دی مونږ ښاغلی حفیظ الرحمن نقي چې د حکمتیار صاحب د سولې او د اسلامي عدالت د ټیم دویم مرستیال دی هغه ته هم بلنه ورکړې وه تر اوسه پورې ورته منتظر وو که راغی خو مونږ سره به بحث کې شریک شي او که نه خو ځای به خالي وي ستړي مشري په خیر راغلی رشید صاحب دې کې خو هېڅ شک نشته چې دا غمیزه ده چې انتخابات کیږي او نتایج یې اووه میاشت وروسته اعلانېږي اشرف غني وایي چې د دې غمیزې مسؤول پخوانی کمیسیون دی پخوانی کمیسیون دی یوازې او کوم حکومت هم ورسره دی مننه ځواک سره سلامونه تاسو ته شام سره د ډیرو محترم لیدونکو ته هر څوک د خپلې ونډې او د کاري ساحې په اساس باندې په دغه بهیر کې مسؤول دی یعنی موږ نسو کولی چې حکومت ته مباره یا برات ورکړو په دغه بحث کې یا کمیسیونونو ته حکومت په دې ګام دی چې دوی له 2014 کال ټاکنه را په دې خوا هغه ملت په ښه وعده دا وایي چې دوی به په ټاکنو کې اصلاحات رامنځته کوي دوی به نور نه پرېږدي چې د 2014 کال ټاکنې بیا په دې هېواد کې تکرار شي دوی به نه پرېږدي چې د خلکو رایې بیا هم د معاملې او د زر او د سودا وړ وګرځي دا وعده وه او نسله نام خدا بیا دوی ټاکنې په خپل وخت باندې ترسره نه کړي چې 2015 کال کې وي پارلمان دوی موږ سو اته کلان یو څه کم نه کلان پارلمان سو یو څو وخت خو اصلا پارلمان موجود نه و یعنی دوه قوای په دو ملک فعالیت درلوده چې قضایه و اجرایه وه او دا ټول مسله چې راجع کیږي حکومت ته چې نه اصلاحات په هغه اساسي ډول باندې رامنځته کړله او نه هم ټاکنې په خپل وخت ترسره شولی هغه څه چې راجع کیږي کمیسیونونو ته چې هغه پخواني کمیسیونونه وو دوی راغله پرته له دې چې یو ښه سنجش ولري یو ښه برنامه جوړه کړي هغه خطرات چې زموږ ټاکنې بیا هم د ستونزو سره مخامخ کوي هغو ته پاملرنه وکړي د ما او د تا اندېښنې جدي ونیسي وعدې خلکو ته ورکړلې چې ټکنالوژي کاروو دا کوو هغه کوو خو له بده مرغه دوی په لوی لاس سره ټاکنې هم نورې ځنډولې نه ټاکنیزې حوزې د قانون مطابق جوړې کړلې نه هم نور هغه مسایل په ښه توګه ترسره کړل هماغه وو چې د غزني ټاکنې ترسره نه شولې دغه تاریخونه دي که نه دغه دورې او په پاتې حوزو کې د موږ تاسو ټاکنې داسې په داسې ډول ترسره شولې چې یعنی راضي ناراضي ترې ناراضي دي هغه څوک راضي هم دي کامیاب هم دي که تاسو د دې نه پوښتنه وکړئ چې تاسو واقعا له زړه نه داسې فکر کوئ چې کامیاب وي او په دغه پارلمان کې ناست یو خوشحاله وي یعنی زه فکر نه کوم چې که څوک یعنی داسې بیداره وجدان و ضمیر ولري هغه ووایي چې زه خوشحاله یم ځکه چې
دغه حالت سره من سو په ټول باندې ست کې دغه پارلمان کې د خلک راغله یو عالم دعاګان موجوده وي چې فساد تر سره سوی ده دلته پیسې اخیستل سوي دلته زور ځواک کارول سوی دلته په خلکو فشار راغلی ده د خلکو دغه ناوړه اقتصادي حالت نه دوی ګټه اخیستې ده په یو ډول د ډولونو نو دا ټول د ټاکنو په ماهیت په اعتبار او هغه بنسټ چې د خلکو رایې په اساس باندې جوړېږي او هلته اساس یې لیکل کېږي په هغو باندې بد تاثیر کوي نو هم کمیسیون هم حکومت او نور هم زی دخل خواهی په شمول د سیاسي ګوندونو دا پکې کیل دي کمیسیون په دې کې ملامت او څونه چې ملامت او د هغې په اساس باندې حکومت څارنوالۍ ته معرفي کړ دا چې څارنوالۍ ته معرفي شوې دا خود په خود د جزا یوه برخه ده څارنوالۍ او قضا فیصلې چې به هر څنګه وي لیکن دا چې ممنوع الخروج شول دا چې حیثیت خو یې صده مه ولیدله که نه دغې کمیشنرانو لیکن هغه برخه ملامتیا چې د حکومت ده هغې سره به څه کېږي په دې بیا وروسته بحث کوو چې ملامتیا د حکومت کوم کومو برخو کې ده او هغې سره به څه کېږي جناب شام صاحب نتایج کابل بالاخره اعلان شد لیکن تاخیری که صورت گرفت و بعد از تاخیر بسیار زیاد به شکلی که نتایج اعلان شد قابل قبول است از یک پروسه شفاف گذشت و یا نه بسم الله الرحمن الرحیم با سلام حضور شما جناب رشید صاحب بینندگان و شنوندگان تلویزیون محترمتان متاسفانه از شروع از همون لحظه اول تاریخ 28 میزان از ساعت 10 و ساعت 11 بجه زمانی که به سمع ما رساندن ناظرین ما و این مرد ما که سایت ها باز نشده و اگر بعض سایت ها هم باز شده متاسفانه صندوق ها پور آمده صندوق ها بسته آمده و یا برای ناظرین اجازه داده نمیشه ما در همون روز اول صدای خود با رسانه ها با جامعه مدنی با فیفا و تیفا شریک ساختیم و این مردم در جریان قرار دادیم که متاسفانه اینمی تو یک تقلب تخطی و تخلف سازمان یافته صورت گرفته که آیا این در امی تقلب و تخلف سازمان یافته حکومت سهیم هست حکومت نقش بارز داره یا خود ضعف و ناتوانی مدیریت های کمیسیون های انتخابات هست شامل کمیسیون شکایت انتخاباتی و کمیسیون انتخابات باشه ولی متاسفانه شما دیدین که تعداد شکایات، سر و صدا، بی‌نظمی و گدوتی به حد بالا شد که جامعه جهانی، مردم افغانستان و تمام دنیا از این موضوع خبر شدن و به عنوان یک مثال و به عنوان یک مسخره ایده مطرح کردن. شما دیدین که رئیس اجرایی گفتن که اگر نفوس افغانستان به اندازه نفوس هند بود احتمالی از این میرفت که انتخابات نتایج انتخابات در روز قیامت اعلان شد اینا وقتی که خود حکام افغانستان خود کسایی که زمین اساس هستن خود کسانی که کمیشنر انتخاب میکنن خود کسانی که کمیشنرها را رای میتن یا توسط امضایشان مقرر میشه خودشان به مسخره میگیره این هم بسیار جای تعجب است و از جانب شما دیدین که آقای سرور دانش ساعت 9 بجه یا 9 نیم بجه در یک از سایت های زون غرب کابل رفت و اوجا هنوز صندوق ها نامده بود و خودشان با میدیا با رسانه ها شریک کرد که مساعت نو نوی نیم از آمدیم و میدیا نامد و باز هم متاسفانه با اینمی حالتی که خودشان اعلان کردن و خودشان ناکامی ناکارایی مدیریت ضعیفی از اینا را مورد بحث قرار دادن ولی زمانی که بعد از یک سلسله سروی و بررسی کمیسیون شکایات انتخاباتی به این نتیجه رسید که با تکثر جرایم بگوییم یا شکایات بگوییم یا ناتوانی های کمیسیون نامشبانیم بناهن ما آرای کابل باطل اعلان میکنیم که چنین کار هم کمیسیون شکایات قبلی کردن و رای باطل اعلان کرد و با اون هم شما دیدین که حکومت پوپلست مداخلگری نامش حالی هرچه که بانیم به این حکومت کم است با مداخله بارز خود آقای سرور دانش بدون هیچ گونه صلاحیت حقوقی آمد و فیصله کمیسیون انتخابات کمیسیون شکایت انتخابات دوباره لغو کرد و به تعقیب از این با تمام امی گپ ها و ای کمیشنرهای قبلی را
امی حکومت افغانستان به علت ناکارایی از اینا یا به علت بیکاری از اینا ایره به فرمایش شما به ارگانهای عدلی و قضایی معرفی کردن، ممنوع الخروج ساختن و به آجل اوتومات به تعقیب از این گرفتن یک کمیشنران خلاف تمام قوانین به شکل عجولانه و بسیار عجله و به بسیار بدون سنجش و بدون از این که با تمام مردم افغانستان مشوره شود، با یک سری احزاب ها مشوره کردن و از جانبی هم نامزد وکیلایی که تا او زمان اینا هیچ گونه رسمیت نداشتن، بله، تنها عریضه داده بودن که ما با عنوان رئیس جمهور میخواییم خود ثبت بکنیم، در استفاده کردن، امینا رفتن و قانون افغانستان، حقوق شهروندی را، سلامت نظام افغانستان را در نظر نگرفتن، امی اشخاص رفتن، امی کمیشنرها را انتخاب کردن. خب میگذریم از این که امی کمیشنرها هم انتخاب شد خلاف قوانین که ما امو زمان هم صدای خود کشیدیم که تعدادی از اینها نامزد وکیلا هستند، تعدادی از اینها فامیلای رئیس جمهورا هستند، اینجا تضاد منافع صورت میگیره. صدای ما را کسی نشنید، ما هر طرف به میدیا رفتیم، به رسانه ها رفتیم، به تلویزیون ها کپ زدیم که این موضوع هست، این خلاف موازین حقوقی، خلاف موازین ملی کشور است. اینا در نظر بگیرین که فردا آسیب های بعدی از این ما و شما را باز متضرر میسازد، ولی متاسفانه اینا هم در نظر نگرفتن. در ظرف کمتر از 24 ساعت رئیس جمهور اینا را تعلیفشان انجام دادن، خلاص کرد. و به کفایتی از اینا را شما دیدین که خود کمیسیون تازه تأسیس انتخابات هیچ خبر نشدن و دولت جمهوری اسلامی افغانستان اعلان کاندیدای کابل کردن و کمیسیون خودشان صبح خبر شدن، یارا گفتن بیایی که ما اعلان کردیم، حال شما خبر شد که اینا به کفایتتر و ضعیفتر و ناتوانتر از کمیشنرهای قبلی بودن. آره بحثی جمعیه جناب زواک صاحب که اگر کمیشنران قبلی تخطی کردن، تقلب کردن، تخلف کردن، جرائم انجام دادن، جرائمشان سازمانی یافته بودن، پس عملی از اینا و امیکارایی که اینا کردن چرا مورد تایید تمام افغانستان قرار کرد؟ و اگر فرض میگذاریم که اینها جرائم انجام دادن، کار از اینا ناقص بودن، پس چرا تمام امی مقرره ها و امی اشخاص را که در زمان امونا مورد تایید قرار گرفته بودن چرا دوباره اینا پس به پارلمان معرفی شدن؟ من فکر میکنم که تمام عوامل، تمام بدبختی زیر دست حکومت افغانستان است. متاسفانه نظام افغانستان، حکومت افغانستان با یک سراسیمگی خاص، با یک بای برنامگی خاص در اکثر امورات مداخله میکنه و این مداخلات باعث اینمی حالات بحرانی و بیچارگی مردم افغانستان. یعنی این نتایج شما قبول ندارین؟ به هیچ وجه نتایج برای ما قابل قبول نیست. اگر این نتایج شما ببینید وقتی که فاعل به یک کار خائن باشه، جنایتکار باشه، فعل از او ما چطور مورد قبول ما قرار میگیره؟ بله، پس لایه عملتان برای آینده ما چگونه خود پسان سر صحبت نکنیم که شما میکنن رشید صاحب دقیق قبل نتایج اعلان شد لکه خنگه چه شام صاحب ویلی برتا پرون حتی پرون یواری یو لست را ووت بیاغ لست برتا او اعلان شو چې هغه ناسم دی، بیا بالاخره سم لس را ووت. داسې معلومېدل چې آخر لحظې پورې مداخلې هم روانې دي او تغییر هم روان دی. نو مخکې لکه څنګه تاسو ویلې چې کمیسیون نقص په خپل ځای، حکومت هم په دغه کارونو کې دخیل دی، نو کمیسیون خو لاړ محاکمو ته، ښه کوي ورسره که بد کوي ورسره کوي به حکومت چې کومه مداخله کوي او کومه مداخله کړې ده او کومه مداخله کوي روان ده، د دې پښتنه به څوک کوي، د دې غم به څوک خوري، د دې مخه به څوک نیسي او د ده جزا به څوک ویني او که نه؟ دلته که عادلانه بحث وسي، یعنی هر څوک باید راشي یو حساب کتاب له خلکو سره باید وکړي، او که د پښتنې بحث وي نو اوس نو خدای دې پښتنه وکړي موږ تاسو ټولو، ځکه چې هر څوک د پوښتنې نه تښته کوي، ملامتي په یو بل باندې اچوي. هیڅ څوک نه دی سیاسي وایي چې په دغه بحث کې زه ملامت یم، دا ملامتي ماته راجع ده، یا دغه قانوني فعل یا دغه قانوني عمل ما په مقابل کې باید ترسره شي یا عدالت ځان تسلیم کړي، دا کار نه کېږي. دلته تر آخره پورې چې یو سړی والله اوسي تر پاسې پورې په جرایمو کې غرق وي، هغه ځان ډېر ښه سړی بولي، والله وایي ما اصلا رئیس جمهور وایي دا غمیزه ده، که دغه غمیزه کې د رئیس جمهور برخه وي، کمیشنران نه خو پښتنه کېږي،
نو رئیس جمهور سره بس کیږي د کمشنر سره پښتنه نه کیږي دا پښتنه چې اوس روانه ده دوسیه جوړه سره دوسیه لاړه عدلی او قضایی مرکز ته غوښته ولادت موږ د کار ساحه نه ده موږ مربوط نه کیږي دا برته ویلګر سره ولایت سره مولای بیا اوس لګل په عادي محاکم باندې عادي محاکم باندې دا موضوعات معلوم ده چې په عادي محاکم کې وقضیت بل اخر اوس بشپړ کیږي زه په دې باور یم چې د 15 کال پارلمان هم پوره کیږي او خو ممنوع خروج دی یعنی فقط دغه شاید چې دوی ممنوع خروج دی باندې نه شي نو په مملکت کې داخل کې څوک به استاد دا دا چې د متهم په توګه محاکم د زیو راځي حیثیت خویل اوس کېدای شي په دې کې یو کمشنر ډیر دخیل وي یو کمشنر په کیس دخیل نه وي لیکن دا ټول مشارکان خو زیو راځي حیثیت خو در په در شو کړ په ټاکنه کې هم دا غوښته چې باید د ټاکنو اړوند کوم مسله چې وي باید زر ته زر هغه ختم شي ځکه په ټاکنه کې وخت ډیر مهم ده اوس نو دلته دوی د باندې تلای نه شي په ټولنه کې دوی اعتبار یو ستونزه پیدا کړې ده اوس هر چا سره دوی مخامخ کیږي یو جی ته ځي دا هم یو د دې لپاره یو ستونزه ده او بل دا چې 15 کاله پر ودی اوس په محکمو ګرځي یو ربه یو چې دوسیه پرانی یو ربه مریض یو ربه قاضی نه راغلی یو ربه سرنواز صاحب نه یو ربه بل مسله ای نو دا موتات معلوم دی افغانستان وضعیت خو بس ما هم دغه په تر از مساس هم دغه چې د دې بی کفایتی و لیکن یو هم دا عمل د حکومت مداخله و هغه چې بی کفایت و هغه خو په دې سرنوشت تخته دی لیکن چا چې مداخله کړی دا او دا ټول سیستم ته څه دمره سوال دی اغه واکه ده او د واکوان د خلی دا اصلي خبر دلته زوږ دا د بی عدالتي هغه امتحان نه اوس خبر دلته دا چې دغه مسائل کله شي قصدي شي زکه یو کمشنر لار شي په محکمه کې ودرې د خو د پښتنه یو غو نه تور بوي کنه کله چې هغه تور په غو نه ولکېږي خدای هم ځانه د حق د دفاع لري او وکیل مدافع لري د واسنل لري نو خامو خدلته په ځینې نور نمونه خسل کیږي چې په دغه قضیه کې د تر څنګه یو څوک مخکېل ده هغه به کله چې په یو جی کې بل وادراس ولري هغه به فرض مثال په کمیسیون کې نه وي د کمیسیون باندې باندې وي نو دا مسایل دي چې کرا کرا د دموږ تاسو عدلي او قضایي چارې هم سیاسي کیږي بل اخر عدالت په ټوله معنا باندې بشپړ کیږي نه او موږ تاسو په دغه وضعیت کې واقع کیږو نور پارلمان د پارلمان نوې جوړ شو پارلمان به دا ورته ولري چې وشانه پښتنه وکي دا دا پارلمان خو دا ولته د پارلمان چې باید د حکومت احسان من وی تر یو هدف پوری نو هغه به څه پښتنه وکړي لیکن د مدني ټولنو د افغانستان د خلکو ذکر دلته خو د خلکو حق خوړل شوی دی یوازې د کاندیدانو خبره نه ده هر کاندید ته خو ډېر شمېر خلکو رای ورکړې ده هغه رای ته به احترامي شوی ده هغه رای ځای شوی ده او د هغې خلکو حق خوړل شوی نو حکومت نه که محاکم پښتنه نشي کولی ځکه قانون کې څه نشته رئیس جمهور نه څوک پښتنه نشي کولی ځکه قانون کې ورته لاره نشته چې په دغه سم واردو کې رئیس جمهور نه څوک پښتنه وکړي نو خلکو ته په کار نه ده چې پښتنه وکړي دینه خلکو دغه دي چې شام صاحب یو نمونه ده دغه سم نور دي د اعتراض کړي ده د فر مثال خپل دلایل لري د خپل اسناد لري هم دغه سم تاسو ګوري په شرناو کې دي چې د جری دروازې په لاره کې حالت یو خیمه ده خو حل څه دي نه نارنه پسان کې وی کنه خو تاسو ګوري دي څو ولایتونو خزي دي تقریبا دا شل پنځه سورې یا مالته خیمه ول سه ده یو سکنه چې لارسه پښتنه کې ورته چې یو خزو زی دا حق خور سو ده خو نو درته مو چې خطر ده یا په خپله خاص کوم بل پیښه ونه شي ضرور نه ده چې تاسو درته کینی ان دا ټول وګوره په ټول معنا کې موږ به تفاوتي غوړه کړی او ټول ارڅ به تفاوت دغه سیستم به خي به تفاوت سو ده یو سوک راځي موږ دفتر ته ټول اسناد خپل رخي ګورو چې په څلور کتابو باندې غټون کړه وخت یو چاته وی ولا ودا خوشته باسه ده هغه سې لګو سلارس ته کمیسیون نه پښتنه وکړه یو کوم څون تورځي ولا وای موږ خو دغه شنه دي موږ د شه غوښتو د انتخابات کې مسون څه او غیر بل څه تسره کړی دي او غوښتل چې ولا موږ دغه شای راغلی یو فقط ته وای چې یو د ماشومان لوبوي او د کاندان سره دغه لوبه تسره کوي حق دا ته نسپارل کیږي څوک پښتنه ته ځواب نه وای ابخال یو سوال کوي چې چا بل زر شرم یو احساس دلو د شه سبد ویلې لکه لګه بو خو یو څه به کول شي د خلکو قناعت حاصل کړي نن سبب څه دوه به تفاوت دي تاسو دغه مطبوعات کې هر څوک ارڅ وایي نه څوک راځي د غلطه میسک د سره کینی چې خپل ځواب وایي او نه هم هلته خپل دارو کې په دوه باندې سرګروي ما یو بوت یو کمشنر دغه وسنی کمشنر قصه وکړه وی کله کله چې دغه مطبوعات ګورئ انتقادونه تاسو کوي دی وایي موږ لاړ شو د کمیسیون کې په منځ کې سره کینو وایي چې ولا بیګه په رسنوي کې په موږ په دغه کار باندې ډېر انتقاد وو دا او دا او دا وایي دلته بیا په دغه رهبران په دغه مشرانو دغه کمیسیون کې وایي بیا وایي چې ولا بد کوي
چې انتقاد کوي موږ خپل کار کوو دوی خبر نه دي اوس نو تاسو راسي په دغه جملې باندې بد کوي چې انتقاد کوي دوی خپل کار کوي خو څوک خبر نه دي او د کار نتایج خو نو بیا دغه سي دي دا بحث کوم رسېب چې د پارلمان انتخابات خو وشول نتایج اعلان شول او دا خو به اوس خلک ګالي لیکن د ریاست جمهوري انتخابات را روان دي د کم ترتیب باندې چې کمیسیون جوړ شوی دی اوس کم ترتیب باندې چې د حکومت راویه وه د ډیموکراسۍ سره انتخاباتو سره د خلکو د حقوقو سره هغه به څنګه کیږي په هغې بیا وروسته بحث کوو جناب شام صاحب خلاص شد مثلا انتخابات پارلمانی نتایج اعلان شد امروز انتخابات هیئت اداری هم ادامه داشت و یا شما حقتان اصرار میگذارید که باید ما یک روز پیش از اینکه دیروز اینا این موضوع اعلان بکنه ما آخرین اخطار خود از طریق رسانه ها و کنفرانس مطبوعاتی به سمع حکومت وحدت ملی رساندیم و ما برشان گفتیم که به هیچ وجه این انتخابات مملو از تقلب، تخلف، تخطی و سایر موارد جرایم انتخاباتی برای ما عدالت خواهان و برای ما وکلای معترض قابل قبول نیست. علتش هم این هست که برای ما احترام نشده، از رای ما استفاده شده، برای ما تجارت شده. او خواهر ما، او برادر ما، او هموطن ما، او معزز ما که دیروز دو روز متواتر استاد شدن و به خاطر از اینکه به شخص مورد نظر خود رای بده و رای خود رفت داد، متاسفانه امو رایش به دلار در زیر انگرها یا پایین و بالا معامله صورت کرد. این برای ما قابل قبول نیست و ما برای دولت گفتیم که اگر ای را اعلان بکنم ما از اول جوزا با سایر احزاب یک جای شده و با تمام مخالفین به خاطر خاتمه دادن او حکومتی که هیچ گونه کار معیاری و قانونی نداره دست به دست هم میتیم و با مبارزات عدالت خواهانه خود ما ادامه میتیم. هدف ما جناب استاد بزرگوار خدا شاهد است مبارزات ما بر این نبوده که فرض میگذاریم 804 نفر کاندیدی کابل کلشان وارد پارلمان میشد، کل ما میفهمیم که 33 نفر کامیاب میشد، ولی باید عدالت تحقق پیدا بکنه، فساد برچیده شوه، جنایت برچیده شوه، حداقل اعتماد مردم نسبت به انتخابات از بین نروه. یک آدم به شور و شعف و علاقه امروز شماری بکنه که انتخابات است، بره پای صندوقای ده. یک آدم دیگه بی باور به این نشوه که می رای ما بی فایده است، ما چرا رای بتم وقتی که اگر رایم بتم به مورد نظر خود، به شخص مورد علاقه خود، بنانه رای به نفع از اون نمیره. ما خواهان عدالت هستیم، ما خواهان تامین عدالت هستیم، ما خواهان شفاف شدن پروسه انتخابات در افغانستان هستیم. چقدر امید داریم که عدالت تامین شود؟ رئیس جمهور دیروز افتتاح کرد در مراسم الف شرکت داشت که اعضای کابل، لیکن گفته میشه که خود رئیس جمهور گم است. رئیس جمهور که از رای خود نتونست، یعنی رای از خود شخصی رئیس جمهور گم است و او نتایج میپذیره، چقدر توقع دارین که عدالت تامین شود؟ شما دیدین که خود معاون کمیسیون انتخابات کسی به نام مولانا یا مولوی است، رسما ویدیوهایش ما از طریق مدیا با تمام رسانه ها شریک ساختیم که او گفت که در لیسه امانی فرمایش شما رای خود رئیس جمهور گم شده. اینه وقتی که رئیس جمهور فرمای شما از رای خود مواظبت نتانه و رایش هم گم شده و باز هم بیایه امی انتخابات قبول بکنه و به امی انتخابات مهر صحه بگذاره و ایده تایید بکنه و مراسم تحلیف زیر خلاف تمام موازین و مقرره ها بره در خانه خود یا در ارگ ریاست جمهوری را برگزار بکنه، ما پس توقع شما چیست؟ توقع ما تامین عدالت است. ما با مبارزات خود ادامه میتیم، مبارزات ما ادامه داره. ما تا زمانی که عدالت تامین نشوه و حقوق حقیقی مردم بیچاره افغانستان، او خواهر و برادر مظلوم ما، حقوقشان ثابت نشده باشه، ما با مبارزه خود ادامه میتیم و انشالله در اوائل جوزای امسال به یک نتیجه مطلوب خواهد رسیدیم تا با همکاری های سایر دوستا بتانیم یک نظام قدرتمند، عدالتمند، عدالت گستر ما برقرار کنیم. اول جوزا بحث مهم است، یک توقف کنتا داریم پسان بحث میکنیم. یوالا دوام.